السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن سه شنبه د 14 مریض کال د اسد د میاشتې دویمه چې د 2024 میلادي کال د جولای د میاشتې 23 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان حکومت د یو بل کال لپاره د افغان کډوالو د اوسېدو موده وغځوله. د دغه هیواد د فدرال کابینې تېره ورځ رسمن یاده پریکړه تصویب کړه. د معلوماتو له مخې په پاکستان کې اوس مهال 1,300,000 افغانان راجستر کارتونه لري او 800,000 نور کډوال بیا له افغان تابعیت کارتونو څخه برخمن دي. د پاکستان حکومت ادعا کوي چې څه باندې 1,000,000 نور افغان کډوال هلته نه قانونه اوسیږي چې دوی یې وباسي. د پاکستان حکومت دا خبر داسې مهال ورکوي چې لا هم افغان کډوال د پاکستاني پولیسو لخوا ځورول کیږي او تر سختو شرایطو لاندې ژوند کوي. د یادونې وړ ده چې پاکستان د تیر کال له نومبر راهیسې شاوخوا 6.5 لک افغانان په جبري ډول تل خپلې خاورې ایستلي دي. امنیتي مسؤلین وایي هیچ چا ته په کونړ کې د ځنګلونو وهلو اجازه نه ورکوو. کونړ کې د ځنګلونو د ساتنې قطعه وایي هیچ چا ته به اجازه ورنه کړي چې د کونړ د طبیعي ښکلا بدرنګه کړي. د کونړ امنیتي چارواکي خبرداری ورکوي که له دې وروسته څوک د ځنګلونو د وهلو په جرم ونیول شي د قانون منګولو ته به وسپارل شي. دغه ولایت د امنیه قمندانۍ ویان فرید دهقان وایي کونړي ولسونه دي هم له دوی سره په دې برخه کې همکاري وکړي. د کونړ د کرنې ریاست د ځنګلونو آمر وایي دا چې ځنګلونه د اقلیم د بدلون سبب ګرځي او تر څنګ ځنګلونه دي چې د هوا ککړتیا مخنیوي سربیره د سیلابونو مخنیوی هم کوي. خلک دې په دې برخه کې خپل مسؤلیت ترسره او له ځانګړې قطعې سره دې همکاري وکړي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویلي چې د روان کال په چنګاښ میاشت کې د هیواد په کچه 160,000 او 150,000 برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوي. یادې ادارې زیاته کړې چې دې موده کې 9,250 تنو ته د برېښنایي پیژندپاڼو له ویش وروسته خدمات هم وړاندې شوي دي. پنجشیر کې د څه باندې 131,000 ډالرو په ارزښت زمرود وپلورل شول. پنجشیر کې د 2,040 کیرات زمرود په 131,000 او 300 امریکایي ډالرو د یوې بولۍ په لړ کې وپلورل شول. د پنجشیر د ولی ویان سیف الدین لټون وایي دا زمرود په دې وروستیو کې د دغه ولایت له قانونو راایستل شوي چې د قانونو د څارنې کمیټې په حضور کې په کورنیو سوداګرو وپلورل شول. د پنجشیر د ولی د ویان په وینا د زمرودو له پلوره د ترلاسه شوو پیسو 10% به د حکومت لګښتونو ته ځانګړي کیږي. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت د هوا پیژندنې ادارې نن او سبا په بدخشان، نورستان، کونړ، لغمان، ننګرهار، کاپیسا، پنجشیر، بغلان، پاروان، کابل، وردګ، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، غزنی او بامیان ولایتونو کې د باران، تالاندې، توپانونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. په هلمند ولایت کې د 1,000,000 افغانیو په ارزښت د غنمو د پروسس یوه کارخونه فعاله شوې چې ورسره هم مهاله 1,500 تنو ته پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده. د یادې کارخونې مسؤول وایي دا کارخونه د ورځې د 300 تنه غنمو د پروسس وړتیا لري. نوموړی وایي د دوی اوړه به د هلمند تر څنګ د هیواد نورو ولایتونو ته هم ورسیږي. ټاکل شوي نن په چین کې یو نندارتون جوړ شي چې څه باندې 120 افغاني شرکتونه به پکې خپل تولیدات په ځانګړې توګه افغاني غالۍ، جلغوزي او نوره وچه میوه نندارې ته وړاندې کړي. یو شمیر سوداګر وایي د نورو هیوادونو د ویزو د اخیستو په برخه کې باید لا ډېرې اسانتیاوې برابرې شي سو دوی وکولی شي په بهر کې په جوړېدونکو نندارتونونو کې ګډون وکړي. د افغانستان بانک څه باندې 1,000,000,000 زاړه بانک نوټونه وسوځول. د افغانستان بانک له لوري څه باندې 1,000,000,000 زاړې افغانۍ وسوځول شي.
د افغانستان بانک پر خپله ټویټر پاڼه ویلي چې دغه زړې افغانۍ له شمال او شمال ختیځ زون راټولې کړې وې چې له کره شمېرنې وروسته یې وسوځولې. په دغه پیسو کې د زرو پنځوسو سلو پنځوسو شلو او لسو افغانیو بنګنوټونه شامل وو. د افغانستان بانک دویم مرستیال له خلکو غوښتي چې د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال د بنګنوټونو ساتنې ته پوره پاملرنه وکړي تر څو له وخت وړاندې زړې نشي. کرکټ بورډ وایي د کرکټ نړیوالې شورا افغان لوبډله ستایلې ده. د افغانستان کرکټ بورډ ادارې خبر ورکړی چې دغه ادارې مسؤلینو د کرکټ نړیوالې شورا په غونډه کې ګډون کړی. د خبر له مخې د کرکټ نړیوالې شورا آی سی سی په وروستي نړیوال جام کې د افغانستان ملي لوبډلې لوبې ستایلې دي. د آی سی سی دا کلنۍ غونډه چې په سریلانکا هیواد کې جوړه شي و د نورو کرکټ ادارو د مشرانو تر څنګ پکې د دې ادارې د مشرتابه هم ګډون کړی و. په دې ناسته کې د کرکټ نړیوالې شورا مشرتابه او ټولو غړي هیوادونو له لورې په نړیوال جام کې د افغان لوبډلې د وروستیو لاسته راوړنو ستاینه وشوه. دغه راز د خبر له مخې افغان لوري د سویلي افریقا، نیوزیلینډ او ویست انډیز د کرکټ له مسؤلینو سره تر چمپیونز ټرافی وړاندې د لوبلاړیو د ترسره کولو خبرې هم کړې دي. په دې خبر کې د سریلانکا او بنګلادیش له الف او پاکستان او متحده عربي امارات سره د 19 کلنو ځوانانو په لوبلاړیو هم خبرې شوې دي. انصار الله وایي زموږ د خلکو وینه د غازی د مظلوم ملت تر وینو قیمتي نه ده. د یمنی حوثیانو د نظامي څانګې انصار الله یو لوړپوړي غړي ویلي چې زموږ د خلکو وینه د غازی د مظلوم ملت تر وینو قیمتي نه ده. عبدالسلام چې د انصار الله غورځنګ د رسنیو د څانګې غړی دی، المایدین خبري اژانس سره په خبرو کې ویلي چې غزه او یمن دواړه بمباریږي او دا زموږ لپاره یو افتخار دی. زموږ د خلکو وینه د غازی د مظلوم ملت تر وینو قیمتي نه ده او موږ به په هر حالت کې د فلسطیني ولس ملاتړ ته دوام ورکوو. نوموړي د خپلو خبرو پر دوام منلي چې د اسرایلي رژیم په هوایي بریدونو کې 11 هیوادوال شهیدان او 8 نور ټپیان شوي دي. د یادونې وړ ده چې د انصار الله دغه لوړپوړي غړي خبرداری ورکړی چې جګړه پای ته نه ده رسېدلې، بلکې اوس پیل شوې ده او موږ به صهیونیستي دښمن غچ اخلو. یحیا وایي صهیونیستي دښمن سره یوې سترې جګړې ته بشپړ چمتووالی لرو. په داسې حال کې چې پر اسرائیلو د یمن او پر یمن د اسرائیلو تر ځوابي بریدونو وروسته سیمه کې حالات لا پسې ترینګلي شوي، د یمن د وطلوالو ځواکونو ویان جنرال یحیا ویلي چې صهیونیستي دښمن سره یوې سترې جګړې ته بشپړ چمتووالی لري. نوموړي چې پلازمېنې سنا کې یوې خبري ناستې ته خبرې کولې وویل ځواکونه یې له صهیونیستي وحشي دښمن سره یوې سترې جګړې ته بشپړ چمتووالی لري او د تل ابیب په ګډون د اشغال شوي فلسطین ټول ښارونه یې په مشروع اهداف دي. د یادونې وړ ده چې د یمن د وطلوالو ځواکونو ویان یو ځل بیا ټینګار کړی چې د خپلو خبرو پر دوام یې ویلي چې د غزې د مظلوم ولس د ملاتړ په موخه به خپلو پیل شویو عملیاتو ته دوام ورکوي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.